بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. د جهنميانو شپږ قسم، یعنی شپږ قسمه جهنميان چې په هغې کې نبي پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دوه قسمه جهنميان داسې دي چې د هغوی چې کوم دی جهنم چې کوم دی هغه ما نه دی کتلی. هغې کې اولنی ګروه چې کوم دی هغه دا دی چې یو ظالم بادشاه یعنی ظالم حکمران او د هغه کارندې. ظالم حکمران مطلب دا چې بیل کې دوم کوړې سره خلک وي او یعنی ظالم بھی ظلم کوي. او کارندې مطلب دا د بادشاه هغه وزیر یا فوجي پولیس نوکر وغیره وغیره چې کوم مطلب د بادشاه حکم چې دی هغه خلکو باندې ظلم کوي. دویم چې کوم دی هغه زنانه چې کوم هغه کپړې اچولي او د هغې باوجود چې کوم دی هغه کپړو کې نه، لکه مطلب دا چې یا هغه ګمراهي نور خلک ګمراهۍ ته غواړي، مطلب ډېر کېدلی شي لکه چې کوم د هغې اوښشنې ویښته چې کله برغځي ویښته پرېږدي یا فیشن وغیره داسې بار خلک اټرک کوي ځان ته، مطلب بار خلکو ته ځان شی کوي، یو ښه بار ته خپل امیج ورکوي. یو هغه زنانه چې کوم په خپل هم ګمراه وي او بل کس هم ګمراهۍ ته بلي. درې دوه قسمو به جهنم باره کې نبي پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د دوی جهنم چې کوم دی هغه ما هم نه دی کتلی. دریم قسم کې نبی پاک صلی الله علیه وسلم کوم جهنميان فرمایي. نبی پاک صلی الله علیه وسلم دریم قسم کې هغه وایي چې کوم شراب څښي، یعنی شراب پینے والا چې کوم شراب څښي په ده باندې به څه شي بیا هلته اپله ژوند کې کوم چې سترګو نه پټ باد ژوند دی هغې کې به ده باندې بیا شراب چې کوم دی هغه حرام وي. چې کوم چا په دنیا کې شراب وڅښل او دی به جهنمي وي که ده چېرته توبه ونه وکړله. که ده توبه وکړله بیا الله غفور رحیم دی، الله معاف کوي لانا، هغه الله سره علم دی. خو که توبه ونه ایستله او دی شرابي وي نو دی به جهنمي وي. څلورم هغه چې کوم تکبر کې او دروغ وي. نبي پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله پاک په قیامت په ورځ دریو قسمه خلکو سره چې کوم دی هغه خبرې نه کوي. هغې کې اولنی قسم دا چې کوم بوډا ځاني وي، یعنې بوډا وي او بیا هم زنا کوي. دویم هغه چې کوم دروغ وي او دروغ نور هم ډېر چې کوم نقصانات چې کوم هغه تاسو ته ما ویلي په الریډي زموږ په یوټیوب چینل کې دا ویډیو چې کوم د ریکارډ د دروغجن بارې کې فل ټاپک دی بیا وګورئ. دریم چې کوم دی هغه یعنی متکبر فقیر چې کوم غریب وي او بیا څه چل کوي تکبر کوي. یعنی زه تاسو ته ښه مثال راکړم چې مطلب هغه الله پاک نه مال ورکړی نه دولت نه ورکړی او هغې باوجود هغه بیا هغسې غرور کوي او تکبر کوي. نو الله پاک څه ویلي درو قسمه خلکو سره به زه قیامت په ورځ نه خبرې کوم او نه به دوی ته ګورم. څلورم هغه کس چې کوم سودخور او رشوتخور وي، یعنی سود ګواهي کوي، سود لیکي او رشوتخور یا رشوت اخلي یا رشوت ورکوي، یعنی رشوت لینے والا اور دینے والا دونوں چې کوم دی هغه جهنميان. شپږم قسم چې کوم دی هغه دا دی چې هغې کې مطلب یو زنانه چې کوم ده یعنی بیوی چې کوم ده هغه خپل له خاوند چې کوم دی شکر نه ادا کوي، ناشکرې دی هغې، یعنی هغه احسانات چې کوم دی هغه نه مني، بس چې کوم هغه کې هغه لږ غوندې څه شی کته بله شي نو دا هغه ناشکري خپله بیانوي. لکه حالانکې د ښځې چې کوم دی هغه خاوند باندې ډېر حقوق دي چې د ښځه د خاوند د اجازته بغیر د کور نه بار ووځي که نه نو تر څو پورې چې دا باري فرشتې په ده باندې لعنت وري په دغه زنانه باندې چې د خاوند د اجازته بغیر وتلي څو پورې واپس کور ته نه یې رسېدلي. ښځو له پکار ده چې کوم دی د بچو پرورش چې کوم دی دا په ښه طریقه وکړي، د خاوند مال حفاظت وکړي، شکر ادا کړي چې څه شی بار ته راوړي په هغې باندې شکر ادا کړي، چې څه حالات کې شکر ادا کول پکار دي. نو الله تعالی دې موږ دې کوم تاسو ته ما دا حدیث بیان کړل صحیح مسلم والا صحیح بخاري پکې یو دی، نو الله تعالی دې موږ دې نه وساتي او بچ کړي. الله تعالی دې موږ ته هغه جهان چې کوم دی هغه ښایسته کړي. وما علینا الا البلاغ. جزاکم الله خیر.